أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا قسم دوی پاغین وستنکو هواگانو ذروا چنولی هر سیز لرا. فالحاملات وقرا پس قسم می دیوی پا حغی پورتکون کو حواگانو وقرا بوجنو لرا. فالجاریات یسرا پس قسم می دیوی پا حغی چلیدن کو حواگانو یسرا چی روانی دی چلیگی پا نرمی سرا پر رو رو. فالمقسمات امرا پس قسم می دیوی پاغی تقسیمون کو هواگانو امرا چی تقسیموی حکم لرا حکمون لرا. یا مانا داسی والذاریات ذروا قسم می دیوی پا حغین وستن کو هواگانو ذروا پن وستلو سرا. فالحاملات وقرا پس قسم می دیوی پا حغی پورتکون کو وریزو وقرا بوج لرا بوج دا اوبو لرا. یا قسم می دیوی پا حغی پورتکون کو زنانو وقرا چی پورتکوی بوج دا بچی لرا. فالجاریات یسرا پس قسم می دیوی پا حغی چلیدن کو کشتو یسرا چی روانی دی چلیگی پا دریاب کی پا اسانا. فالمقسمات امرا پس قسم می دیوی پا حغی تقسیمون کو پرشتو امرا حکم دا اللہ لرا. انما توعدون لصادق بیشک هاغا چی وعدی کولیکی گستاسو سرا خام خارشتنی دا. وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعُ او بیشک ورز د بدلی ورز د جزاو د سزا ورز د قیامت لواقع خام خا واقع کی دن کی دا. والسماء ذات الحبک او قسم می دیوی پا اسمان ذات الحبک چی دے خاوند لارو یا چی دے خاوند ستورو. یا بلا مانا دا ہم چی دے خاوند خایست. انکم لفی قول مختلف بیشک یی تاسو پاغی وینا مختلف کی. یؤفک عنہو اڑولیکیگی دا حقنا اڑولیکیگی دا منلو دا حق او دا منلو دا قرآننا. من اوفک هاغ سوک چی اڑولی شویوی. قتل الخراسون لعنت دیوی یا ہلاکت دیوی پا ہاغی کسانو چی اٹکل خبری کون کی دی اندازے لگون کی دی یا بے علمہ دا جہالت خبری کون کی دی. الذین او دا ہاغ کسان دی ہم فی غمرت ساہون چی دی دوی پا جہالت کے حیرون کی یا دی دوی پا شک کے یا پا کفر کے ساہون حیرون کی آخرت لرا حیرون کی قیامت لرا. یسألون ایان یوم الدین دوی تپوس کوي چې کله به وي ورځ د بدلې ورځ د قیامت. یوم هم علی النار یفتنون دا هاغه ورځ ده هم علی النار چې دوی به په اور یفتنون
دوی با عذاب ولیکیگی ذوقوا فتنتکم وسکی تاسو عذاب خپل لرا هذا الذي چداد هاغا کنتم به تستعجلون چی وی تاسو چی پا دیب متلوار کولا تادیب مکولا ان المتقین فی جنات وعیون بیشک متقیان بوی پا جنتنو کی وی پا باغنو کی او پا چینو کی آخذین ما آتاهم ربهم اغستن کی بوی دوی هاغ سلرا آتاهم ربهم چی ورکڑی وی دوی ترب دوی انهم كانوا قبل ذلك محسنين بیشک ودوی مخی د دیو رزنا یعنی پا دنیا کے محسنین نیکی کون کی كانوا قليلا من الليل ما يهجعون ودوی لگ دشپینا یهجعون چه خوب بی کولو آرام بی کولو یعنی پا لگ حیصہ دشپیگی بی آرام کولو وبالاسحار هم يستغفرون او پا اوقات د پیشمنی کی ودوی چه بخن بی غختلا وفي اموالهم حق للسائل والمحروم او پا معلون د دوی کے حق د غختن کی والمحروم او د محروم سڑی د تنگ دست سڑی یعنی دا غن غختن کی غریب سڑی وفي الارض آیات للموقنین او دیپ دیزمک کی دیر شے نخی دا قدرت دا اللہ للموقنین دا پار دا یقین کون کو وفی انفسکم او دی دیر شے نخی پزانون استاسو کی افلا تبصرون آیا تاسو گورینا پغور سرا وفي السماء رزقكم او دے پا اسمان کی رزق ستاسو یا دے پا اسمان کی حق سبب دا رزق ستاسو وما توعدون او حق سچ ستاسو سرائی وعدک ولیکیگی فورب السماء والارض پس قسم می دیوی پر رب د اسمان او د زمکی انه لحق بیشک واقع کی دل دی قیامت خامخا رشتیا دی خامخا حق دی مثل ما انکم تنطقون پشان د هاغي چې تاسو خبرې کوي د یو بل سره